دا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پا بیاناتو کے داغی دا یو عظیم معجزے دا معراج میں بیان شروع کرے دو جمعے میں ہوئے نن اغا واقعات دا تذکر کم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا معراج سر متعلق پیخ دی چسی ولی دل او سمر سات کے لار اور آغی او پا خلق دا دی ساسر وشو زمارونو معراجونا گوری دیر شوی دی بعض منامی معراجونا دی یعنی پا خوب کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تلے دین ایسو کی انکار نشی کولے او دا پا حدیثو کی ثابت تی جنت ام پا خوب کی لی دلے دی پا خوب کی دو زخون ام لی دلے دی زمان علماء دا دین پا منامی معراج تعبیر کئے ذکا کہ زمان خوب او دا حضور پاک پا خوب کی دیر بے فرق دی زمان خوب کل شیطانی وی او کلا رحمانی دا اللہ دا طرف نئے او دا حضور پاک خوب شیطانی نشی کے دے یو ذل نبی علیہ السلام مبارکو فرمائل وی ہر انسان سر یو شیطان دے قرین سو کم تخلاص ندے نو رسول اللہ مبارک نا چاہتا پوسو کا معاکا قرینن تا سرشتا وی اوشتا ولیکن ذیکن ذات اسلم و محفوظ ایم ما تا نقصان نشی رسول حضور پاک خدای پاک دا شیطان دا سراتو نمحفوظ ساتلے دا نفس او دا خواہشاتو نفسانیو چه خراب خواہشاتی دا غیرم خدای پاک محفوظ ساتلے نو پا خوب که چه کل سری خراب خوبونه اینی نو یا شیطان دا پا دماغو که دا غلط سیزو نورا چه دا غیرن حضور پاک محفوظ دے یا بعضی وقت که نفسانی خواہشات دے انسان پا سری غالبی حدیث و نفس اگر دا خواہشات و اثرات شپیت دا تا مخکی کی گی دا غیرن هم حضور پاک محفوظ دے دا دی وجه نظمو علماء لکی وی دا پیغمبر خوب وحی وی وحی زمان خوب بانده یقین نشی کولی او دا پیغمبر خوب یقینی وی ادا اللہ دا طرف نی اگا وحی وی باقی دا زمان خوب او دا پیغمبر خوب که دویم فرق سده مونگ چی ودشو دا مونگ دماغ او دل دا یو بل نغافل شی او دا پیغمبر خوب که دن نزلو دماغ دا یو بل نغافل نی دا دی وجه نا چه مونگ او دوشو دا مونگ پا خوب او دست ماتیگی او دا پیغمبر پا خوب او خوب بانده او دستم نماتیگی نو دا مارونو منامی یعنی دا خوب میراجونم گرن دی او دا چه کم قرآن شریف که اللہ اشاره کرا چه ما کمیت در تاوی دا یقزتن یعنی دا ویخ برتلل دی و دا ویخ میراج دی دا پا حدیث و متواتره و ثابت دی دین انکار که سو کئی دا ایمان نبخلاسی بلکل تلی دی چه دا قرآن ویلی دی بیت المقدس دا قرآن نسق تعیوی او دا بیت المقدس نبر اسمانونو تا او بیا دا زمک اسمانونو دا پامینس که او بیا برا سیر و تفریح چه کم سیلی دنی دی صرف دون اختلاف پا کشتا چه آئیشه بی بی وی دا روح پا بنیاد تلی دی جسد دلتا او نو ابن مسعودم وی او نور علماء وی جسد و روح دوالا تلی دی خطلو که اختلاف نشتی یا صرف دا روح دل یا دا جسد و دا روح دا دوالا او چه سوک وی جسد روح دوالا ندی تلی دا دروغ وی نا دا ایمان نخارج دی بیا سمرا سات که حضور پاک لار قرآن شریف که اللہ فرمائی سبحان لذی اسرا بی عبدهی لیلن نظر منگ دا تالیمان خوار قسم سوال که چی اسرا خم دیتا وی چی دا شپی تلل دی دا شپی ابو تلل نو بیا دا لیلن سا ضرورت وی دا تنویر دا تنوین دا تنکیر و تقلیل دا پارا دی یعنی دا شپی پدیر لگا ایسا که اللہ پاک پا حضور پاک دا طول کمالات لی دلی دی او دا لوی سفر که دو جمعه ما دا تا مختصر لگوی کتابون پر ڈک دی دا لگا ایسا که سمر ایسا که رسول اللہ مبارک فرمائی چی زروانی دم او دا بستره نا پاسی دم چی واپس رالم زمان بستره اغا سی گرم ولای خشوی نو او چی تلم نو دروازه می کلاو کنو پا خواب کلی ولا زنزیرو کنه ای دروازو تا بخل کنه چی
کلو نبا جوڑو نو زنزیر میں کولاو کچی میں خکت رو گردو نو زنزیر لقی کن نو سونا سات لقی زنزیر دیر لگ وقتی خود درو نیزر پزی ادری گی وی چرا زنزیر میں رو گردو پا لقیدو شو چی زلالم واپس رالم زنزیر اغا سی لقیدل ادری دلی نو دومر لگ سات کی دیتا موجیزہ وی رو تب ایدا دومر لگ سات کی خوصالی دو قدم ام نشے غیشتے پدې دومره لږ سات کې بس دی دیتا معجزه وای معجزه وای دیتا چې د پیغمبر نه یا د پیغمبر مخ کې داغه د منشا مطابق داس یو کار صادر شي چې هغه د عقل نه بالا تر عقل نه منه د عادت نه بالا تر عادت کې څوک نه منه هغې ته معجزه وای لکه د مار خبرې کول مار خو خبرې چا سره نه کوي رسول الله مبارک سره یې کړي دي اسے خبر کول اسے کو خبر نشی کولے حضور پاک سارے خبر کڑے دیتا معجزہ ہوں دا معجزہ تو منکر چی او سڑی وی معجزہ سر نمانم نوشتانا گوری دا کافر دے یو خاص معجزہ او سڑی نمانی علماء و تفاسق بھی او مگا معجزہ چی قرآن کی ثابت ای داغی نچے انکار کئی بیا کافر دے لیکن من مکمل چی ہوئی معجزہ ستاوئی زخو معجزہ بالکل سر نمانم نا نو دا بیا دا جزئیات زمون طالبان پی پوئی گی دا دم رڈیر دی پا طریقہ دا ما بحیل اشتراک دا دینا حکم بیا تواتر متواتر حکم رو دی اور طالبان وی دا متواتر منکر دا کافر ہوئی لکھ سات کی نو چی واپس را گئی نو لون بی اتفاق تا گورا بو جہل خدای والی پا مخاورا ہے چی بار رو گد دا کورنا نا بو جہل خوبا ملن بے کولے ٹوکے تا قالی بے کولے الکوی سناشنا خودی نن ندی ویلی سناشنا دا سرشتا کی نشتا وی او دیرا ناشنا وی سدی وی بیگا پا لکھ سات کے اللہ پاک بیت المقدس تا بوتلم دا بیت المقدس ناس مانونو تلالم دا اللہ ملاقاتو شو جنتون دوزخون میولی دل او پلک سات کی واپس را گلے وی خان وی خلق و مخ کی باوے وی بالکل ناگا مطلب دو چیزا بس خبر ملان دیکھ را دکہ دادا چا اقل خو ناخلی نو چا کمی مرگری دی اگا بمتی رستو شی نا بو جہل دا مکی طول اشراف و قریش و مشران کشران را شوی نن ناشنا قصہ وی آئی را غن کل نو حضور پاک تیوی دوی تا پخپل ہوا آیا اللہ بعض وقت دا کافر نم دا دین کا رخلی ان اللہ لو یؤیدو ہا دا دین بر رجل الفاجر حضور پاک وی کل دا فاجر سڑی پا ذریعم دین اللہ مضبوط ہے نو ابو جہل خو کافر ہو لیکن خب پیغمبر علیہ السلام خلق و تویچ را شے را غن شے او زب اگا میراج تتلیم نسوک بمول نور آگلے تر اخپل مرگری براغلی اپردی بندن آتنل و چے ابو جہل و مفتو کی جلسہ و تا جوڑا جو دنیا را لو تکین آسا مبتو کی خدای جلسہ جو لکھ رہا ٹھول کافر رہا چیسا خبر رہا ابو جہل والا منگواری وی دوی تا قصہ وقا رسول اللہ مبارک والنا آخر پوری ٹھولا قصہ وطا وقلا چی قصہ وقلا دی پہ سوال شروع کا ابو جہل وی بیت المقدس تا تلے وی مونگ دنی اسو تا پوسو نہ کہو دا بیت المقدس دا جمعات دروازہ کم خوادا آگا خلق راوستل چیچا دا بیت المقدس سپر کڑے خار سنگ دے دا خار شکل سنگا دے جماعت دا خار رکم طرف تا دے دا تا پوسنے کل رسول اللہ مبارک وی خیران شم چی خدای اس زخو دا شپی تلیم اگا زمانہ کی بلفو ننو بجلے نوے مسئلہ دا شپی تلیم او لک سات میں جماعت کی تیر کلے جماعت پا دروازن نو تیم و رو تیم دا جماعت نتلیم اسمان تا نو ما تا خار سو معلوم دے چی خار کم طرف تا دے و جماعت کم خار اسے او سڑے کا تاسو رازے دی جماعت تکور دروازے رازے او تاسو پہ دی جماعت کے گھنٹے یا ونی متے روے او بیا زے او سوک دنا دا تا پوستو کہ جدہ جماعت سو نا بیمان دی نتا بیچے خدای ما خو بیمانو تا ندی کتا دا جماعت سو دروازی دی نتا بیچے خدای ما خو دروازو شمیر لنیم تلے جماعت کے سو سپا دی نتا بیچے ارم ما خو پاکی واقعی لس دولس جمعی منزو کا ما خو سپو نا ندی شمیر لے تاسو په خبره پوهیږئ کنه خدا دې جمعات ته دی خو سونه کلی دی د کلی سونه جمعاتونه دی خدای مونږ ته څه خبر یو مونږ خو جمعات ته رالو منځو کولاړ نو پیغمبر علیه السلام ته وایي د جمعات څو دروازې دي خدای ما خدا نه دي شمېر په خوای وکیل د یو ښځې باند نه چا کور نیولې کوټه نو د هغه ښځې
مقابل چې هغه چاته کوټه نیولې وه د هغه وکیل و. پخوا به دې وکیلانو هم پټکي قولې به په سر ولې دا وکیل قوله په سر به پټکې. نو چې جج ته مخامخ شو نو هغه وکیل د هغه ښځې نه تپوس کا وی ترورې دا کوټه ستا ده وی یو وی تا جوړه کړې ده وی ما جوړه کړې دا چې په ګیلکار مې جوړه کړې ده او زما ده وی د دې کوټې سو لړه دي دا څه ورته وایي لرګي برګې سو نه دي. ښځې وی خدای اوس خو ما کوټه جوړه کړې ده په خپله نه په ګیلکار ما خو یې برګې نه دي شمېرلې او وکیل زبردست وکیلان خو پینټونه نه شي کنه اوس به پته ولري که برګې تا ته معلومه چې دومره دي لاړې نو ستا به او که برګې ولاړې در ته نه معلوم نو ترورې په پردی شي دعوه مه کوه. او ترورم وکیله نه وه خو د وکیلانو نه زیاته وه وی د دې کوټې څو لاړې دي څو برګې دي هغه ښځه دې وکیل ته وي وکیل صاحب وی دا کوټه خو په یو ځل ما جوړه کړې ده او په ګیلکار مې جوړه کړې ده او ورننوتې مو دې ظالم را نه نیولې ده ما ته خو یې لاړې نه دي معلوم لرګي خو تا نه یو تپوس کومه ما یو ځل کوټه جوړه کړه ته چې دا پټکې وی هر سارې وی او ماښام روانې او بیا سار وی او ماښام روانې ستا د دې پټکې څو لړه دي بس په بوهتل وکیل بس وکیل نه خوله پورې خړه او تختېده نه کنه وکیل صاحب زما یو ځل کوټه جوړه کړې ده په خپل لاس نه د ګیلکار په لاس او ته پټکې هر سار په خپل لاس وی او ماښام یې سپړې ما ته وایه څو وله دي وایه شابه. نو وکیل جج ور پورې وخاندل خلکو وکیل وی چې ما ته خو د دې ولونه نه دي معلوم ګوره چې کوم شي ته چا توجه وي هغه شی ورته معلوم وي چې کوم شي ته څوک توجه ورنه کړي هغه شی ورته نه معلوم. نو وکیل زه پټکې تاوه اوس موږ هم پټکې تاوه خو موږ ورته دې ته توجه نشته چې دوه لړه دي که درې دي که څو وله دي. نو ښځې ورته وي وکیل صاحب په آرام کښېنه په دې مانه کوټه مه نیسا ما خو یو ځل جوړه کړه ما خو یې توجه نه ده کړې ورته چې څو لرګي دي او څو پرې راغلي دي تا ته خپل پټکي لړونه معلوم. نو رسول الله مبارک هم دغه ځای کې پریشان دی چې خدای پاک زه څه جواب ورکړم زه خو دې لنه هم تلی چې دروازې ولو شمېرم یا د کم طرف ته دی او د خارس کم مخامخ دی او څنګه دی او څنګه دی پریشان اوس کویم چې ما ته نه دي معلوم راپورې ټول لاسونه پړقۍ ځکه چې ټول کافران اکثر پکې ناست دي او کویم چې معلوم دی نو زه خو نه یم خبر رب العالمین د پیغمبر مدد هر ځای کې کړی دی د دین مدد رب العالمین کوي تر الله سره د دین مدد برګرتیا کوه اچر به دی خدای پاک رسوا نه کی دا قانون دی دا قاعده ده چې کوم چا کې اخلاص یو په اخلاص یو سړی پاسې دلې دی او د دین کار یې کړی دی الله ګټ په ګټ قدم په قدم سترګې رپولو سره دغه مدد کړی دی ولې دین خود الله دی موږ خو صرف څوکیدار دی د څوکیدار د کور مالک مدد کوي که نه کوي څوکیدار ورته وایي چې د غله راځي نو کور مالک ورته وي ورېږه در جرنده دله غټه راوړو ورېږه ټوپک دله راوړم هلکه ټوپک کال تس وګوره ګوره سې نه چې تا زاړي او یخشي وي او ډز نه کوي نو ما نو څوکیداري خو څوکیدار کوي خو د کور خو د مالک دی نو مالک یې پوره خیال د څوکیدار ساتي د قرنګې پیغمبران د پیغمبرانو نه پس د هغې وارثان عالمان د دین څوکیداران دي دین د الله دی نو الله د دې خیال ساتي خو چې دا خبره وشوه څنګه نو حضرت جبریل علیه السلام راغی وی ورکوه جواب کوم ځای نه ورکوم وی بس ته جواب ورکوه مونږ دته سیسټم سمو ټول حضور پاک فرمایي د بیت المقدس جماعت او خارې غون راوړو او د جبل بی قبیس ته پاسه راته کیښو دی به تپوس کوم ما به جواب ورکوم جمعه څو دروازې ما به مخامخ لیدس دومره څو کلکه دومره کوم طرف ته دیخوا اخوا حیران شو اغوی خلقم حیران شو جدی خو واقعی لک سات لتلی دی او پوره اطلاعات را کئی تپوس کئی وی دمون قافله چه تلی و شام تا پا تخو با پلار تلی کنا قافله دی لی دلی دی خدایو سی و سلی پلار زی پا براق دیا دا قافله نسا خبر رسول الله مبارک و توی او ستاسو یو قافله و او چه زد تلم نو زما براق نا اغا اوخ داغی او یاری دو نو توپ اکلی او پس ما کرا پری وقت خپی ماتا شوا او پلان کی دیکی پلان کی دیکی چه قافله مرا چه تپوستو که بلا قافله و اغروان و چه تلو که یارا تلو که داغوین یو اوخ رک شوی و خل اوخ اتی رک شوی و ورپسی گرده دل او ایده چار شمبه پر دنور پریوتو نمخ که باغره رسی
تپوستے ہو کہ خلوخ دانا پلان کی دائی کہ روک شوئے کو نو روک شوئے او چارشنبے پر او درے روزے پس چارشنبے در روزے نمخ کی بدل ترہ رسے گی او بلا قافلہ میں اولی دا وطاو درے دم نو پلان کے سڑے و زمونگ دا کلی زمونگ دا محلے نو آغا سر پا اوخ باندے ناس تو جام کے اوبوے نو ما تے اغا اوبرا واقشتے میں اوست کلی جام میں وطا تش واپس کے خود تپوستے ہو کہ او بیس شوئے اس چیس مدہ تیرا شوا اگر یو قافل امرال دیدی تا پوستو کا لکا پلان کی دے کستاسو نا اوخ چا تخپا ما تا شوی وا یروی سم روانو اوی ناگا نشپا و اوخ ٹوپ کرے او یارید او پز مکرا پریواتا اوخ پی ما تا شو اقا نخا اقا ٹیم اگر زیو خو چکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تخوض ابل چرا لقافل لکا پلان کی تابا نی اوخ کی جام کے صوبم و بوی وی ولی یاروی ما سرا پا اوخ بانده پا جام پا لوخی که اوباوی او پا رسیم لوخی تلالیو چه توی نشی ویچه اوبو تا میجه چو چه لوخی تا میو کتل اوبا پا که نوی ماوی توی شیوی با اینو نو کتاو چاوا پلی اوچو یا خدای اوبا توی شیویم ندی لانده زیو چده او ما سکلیم ندی او تلالیم ندیم لوخی چا پرانستیم نره نو دا سنگ دا اوبا شوی رسول اللہ مبارک وتعالی لیکن یو خبر دو شوا چه کم قافلے و تیادہ کڑی و چه خلوخ تی رکتے او دو چار شنبے پر ادنور پری و تو نمخ کی برا رسی گی لیٹ شوا چه لیٹ شنو خلکم وی چه باس گورا کنا دو خوی چه چار شنبے پر از برا رسی گی نور پری و تو نمخ کی او چه خبر خوراو نرسی دا حضور پاک سرم غم شو چه غم شو فکر شو نو او را روانا وا خو لیٹ شوا یا اللہ ما بیوادی کی گم اللہ ما خودوی تویلو چرا خرسی کی با اللہ نور ادراوا موجز حبس و شمس اللہ نور ادراوا تر اغی پوری دا نور رفتار غلی کرو کا چی تر سو پوری دا قافلہ نیرا رسی دلی او دا خبر لگا ستاسو ذہن با اخلی انشاءاللہ خود مضبوط والی دا پار زرقانی دا موتا شارح تیغا پا مضبوط سند نقل کلی دا واقع مضبوط سند سر اخلی کلی دا سند دا حسن دا درجه دی او نور سانی دی بشتا سندو نمشتا اللہ وی دیر خدا نور تاوی پارام صبر بکے اگر پوری بندو بیگی چی ترسو قافلہ نیرا رسیدنی نور پریواتا نمخ که قافلہ مکی ترو رسید آگی نپس نور لڑو پریواتا او چی تا پوسیو که تا سورا چی تا اوخ او پلان کی دی که آگا خلوخ منگ نروکشیو باقی پسی گردیدو بیا منا پیدا که دا ټول نخ رسول الله مبارک دی خلق ته بیان کړي لیکن سره دا غي سوي وست ساحر جادوګر دستا سحر او دستا جادو دی دا چا په زړه کې دی غیبه په خپل وی قلوب نا غلفون زمون زړه په پردو کې بند دی اغي خو بلاد ټوق نه وي چې کته ارسه وي زمون له ته نه رسیږي زمون زړه جرنده دی بند دی لیکن خبره ټیک وا ختم الله علی قلوبهم وعلى ابصارهم وعلى ابصارهم غشاوة ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة او دا خدای پاک ظلم نه کړی چې په دوی مهر وو دا د دوی د ګناه د وجې دا مهر جوړ شوی دی ګناه دی وکړه خدای تور کو کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون سړی چې ګناه کوي الله پړه تور دا پیدا کوي دا ګناه د وجې زنگ سمرا گناہ زیادتی زنگ زیادتی کی گناہ نو گناہ کا دن نکولا اللہ با پڑاولا مہر نلگاو دبا گناہ نکولا نو اللہ با زلورلا نتورو نو زلونا زنگ و زنگ زنگ زلو او تور زلتا که ار سمرا نصیتو نوکے پا نصیت نسمیگی عبدالرحمن باباوی کنا که ہزار نصیتو نواتا ہوکے بیلاری با پلار نشی رحمانہ هر سم نصیت اوکی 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 زویر وارشی پلار ورطا از قسم نصیت کی اگر آہ راست نرز اگر چی ترسو خپل زد نی پریخ خپل انائی نی پریخ خپل سوچی نی پریخ انا سمیگی الا با یو سالی سمیگی چی اگر خپل ذہن خالی کی پا یو لوخی که گندہ و بپرتی دی رشتیا و آئی کدی که زمزم و با چی اگر پا کی زیگی نا گندہ و بپرتی دی نو که زمزم چی اگر در تپلی تی انا جائے دا لوخی کی بدا زمزم دا پاکی او بکل زائی گی چی تتے گندو با او باسے گندو با تے او باسا او صفے کا پاکی کا پیا زمزم او بوا چاو پاکی ارق گلا پوا چاو خوش بوبا مکی دا قرنگی زلونو کی چی کمو کی گن پروت تے گن
اگر تکتا دا شریعت خبره که و دا دین خبره که اگر با پی بده لگی اگر شریعت خبره با مغی سر سخاکی گی اگر تا او خرابی گی با اگر زلو پاکی لاول دا زلو نبا گند دو باسی اگر نپس پا زلو دا ایمان پا سواتوی اگر سره پی سوان واتوی دا ایمان پا سوان به صفا کهی که دا ایمان پا سوان او یو صفه کی بیا ورا چه ورتا بیا با خبره جوش ذکر دا اللہ بکی لا اله الا اللہ دیسر بدا زر زنگو زی مرگ بدا انترا یادی دیسر بدا زر زنگو زی ننی انہا زی القلوب تستا او کما یستا او الحدید رسول اللہ مبارک فرمائی زنون زنگی گی لکا اس پر نجی زنگی گی پس سبا سپا کی گی جلی صدا یو دیکی کسرت و ذکر الموت بل دیکی ذکر اللہ رازی خدا یادوا مرگ یادوا زلو بسپا کی گی زمارونو دیر عجائبات او چه ابو بکر صدیق لور اغی لخلقی نورا غن کلی سوکیم نورا غن کلی او ابو بکر صدیق با مخور اغی رضی اللہ تعالی عنہ ابو جہل راشکا مرگر خود بل سوی وی سوی وی پا دومر لک سات کی بیت المقدس تتلی ما بیارا غلی ما دومر لک سات کی ملوی دا خوال خبر دا کدو دا خوال خبر دا که دیوی پا دومر لک سات که بیت المقدس نبر اسمانون و جنتون و تطلیم بیم منم و بعدی دسته ده دو روز و دری روز مسلمانان اگر لارل واپس قرآن شریف که اللہ تعالی فتنة للناس ویلن بعضی خلق اغیوی چه او خود سنگ چل دی سنگ چل دیو جنز مو علماء وی دیر وجه وی سبحان لفظ عبد لفظ نورم وجهشتا و دینا معلومی گی چی دا صرف خوب لیدل نو دا تللو برا که دا خوب لیدلو نو خوب چه سلیوی ما امریکی تلالم بیگانو سو پاقی که انکار نکی دینا بیا بعضی خلقو انکارو کهو ایمان پری خو لالل تی یو سو کسانو نو معلومی گی دا که دا دا ویخ سفر پیغمبر مبارک بیانو خواه التی سو لیدل دا یو معراج ندی خواه دا دیر معراجو ندی دا طول و خلاصه بدا تاوی التی جنتو نولی دل نبی علیہ السلام مبارک او صحابو تو جنتو نمی اولی دل وی خور سنگا وان اوخو مشکا و زعفران وی دا اللہ رسول ولی سلور ولی دا هر جنتی پا کور کی روانی دی ولو که خطشتا زکا ولی که روانی خاما خاپا که خطی وی او ولو که خطشتا خو خط سشه دی مشک دی مشک و عمبر ولو که خدا اللہ رسول کانی می کنا کانی پا کشتا وی او یا قوت و مرجان اپلا قار بکه پده ولو که دست ولی دی پکه او رسول اللہ مبارک فرمائی یو زیت ورلم یو دیر اعلا محلو دیر اعلا محلو چی ورنزده شما نو دا اغا محل مخی تا یو جینه و یو حورا اغی با لپ را غشتا و پا مخ بی چولا نو چی لپ بی پا مخ وا چولا نو اغا ببا تاسی سسیدلی لکا چی ملغلری لانده بردی او ری رخ کولی و محل می مولی دا دیر مزیدارو نو ما تا پوسو که دا محل دا چا دیلی من ها دا القصرو وی دا دی خده نا پخبلا تا پوسو که نو چی دا اغا وقت سالی مکلف نی خیر دی خواه که ورا لم دا خزنه می تپوسو که دا محل دا چا ده وی داستای امتی دی بلال دا غل جور شوی ده او تسو که ویزوم دا غل پی انتظار رو دش پیالو مرالو رسول الله مبارک و حضرت بلال سر کل خوشتبی کولا دی بلال استا دا جنت خزن می لیدلی ده یو بل محل می ولو دیر اعلا و مزیدارو لمی او غختل چه وردن نشم تا پوست بیو کلی من هادل قصرو دا محل دا چا دی وی دا دا عمر ابن الخطاب دا حضرت عمر محل دی عمر اوی ما وی چه وردن نوزم دیر مزیدارو خستا غیرت را مخ که جنو بس وردن ننجم عمر که غیرت زیادو حضرت عمر فاروق او جلل دا بخاری حدیث دی ابی که غارو یا رسول اللہ ما پتا بغیرت کم خوشحالین او جلل یه تا خود در نشه وطن و خباو دیر اعلا محلو رمی اولیدل کور دیر اعلا می دا سوکتی وی دا دا عام مسلمانانو دی دا غیر نپس می اعلا بلدنگون و محلات اولیدل دا دا چا دی دا دا شهداو دی اغیر نپس برا چو ختم نور می اعلا محلات اولیدل دا دا چا دی دا صدیقینو دی اغیر نپس می اولیدل اغیر بہترین محلاتو دا دا چا دی دا پیغمبرانو دی اغیر نپس می اولیدل بہترین و قیمتی محلو لید دا دا چا دی وی دا ستا دی
الحمد لله مای ما پرې د کې خپل محل ته وردن نشم وی صبر کو تا تل د دې داخله دوه وخت تا چېغه موده پوره شنه بیا وردن نکېږي ماشاءالله وی دوزخونه می ولیدل الله او په دوزخونو کې می بیا د دوزخونو طبقه ولیدې یو درز می واورید مې دا درز ده سده وی دا چې کله الله دوزخ پیدا کړ د دوزخ د سر نه یو تیګه ور غورځوله اوس د دوزخ ویخته ورسید دومره جوار او بیا عذابونه خلق می ولیدل چې تلم یو سړی می ولید یو سړی چې اغا یو کس یو سړی وته ولاړ دی وغه سره کاڼی دی او اغه سړی کاڼی چې ته یو ردرې سر لرا برای او چه سر لے رو باری سر چپلی شی کانی لری لارشی و تنبیگی دی لارشی کانی پسی چه واپس راجی سر بیا جوڑ شوی بیولی کانی بیا و تنبیگی لری لارشی چه داغا دی نرازی نو سر بیا جوڑ شوی بیا پی ولی چه ولی سر چپلی کیگی او دانگی کانی بیا چه راجی بیا جوڑیگی مای دا سوک دی لوی عذاب که مبتلا دی چغی وی چغی وی وی مخ کی زخ و چه مخ که بود تم دوینو در یاب ده خود کی گی و سلی میانس که ولار ده چه غی وی وینو که چه لا غالی ترانیز ده کی گی نو پا غالی و سلی ولار ده کانی و سره ده پا کانی چه غزارو کی دغا در یاب که دن نسلی پا دا خلو لگی او دومرا سختو لگی که دا در یاب میانس تلال شی دا غزار دو نزوری ابیا را روان دی لامبو وی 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 چه نزدی شی غالی تا دی ابیا پا کانی اولی و داس رسی اولی چه پا دا خلکی اولگی دا کانی دوم رزوری که کانی پا زور دا در یم میستو رسیگی میں دا سوکت پا عذاب که پروت تیوی تا مخ که دا وی چه مخ که لالو نور کسان می اولی دل دا تانبی نکونه دی و مخ پی گره دا تانبی نکان او دا وینه و زبه تی بهگی میں دا سوکت دی وی مخ که دا چه مخ که لالم بلی او سره دی او بل یو کس اغتا یو کلوب یو اسپنه یو سوتا و یو قنچینه ولده پا دی وقتی که وله ورکی و ریک آگی او تر سطح پوری ولده وقتی پری کی وینه تی بیگی مکملی پری کی چی پریه کی بیا ولده بل طرف تاغ کندوا چه یو شه او دا بل طرف ولرا که آگی تر سطح پوری دا پری کی چی دا پری کی دا جوڑ شوی دلتا وله بیا ورکی بیا را که آگی سطح پوری که دا پری که دا بل جوڑ شوی دا قصی اخشلی او جوڑیگی او دوالا وقتی سطح پورشلی چه غی وی می دا سوکتی وی مخ که دا چه مخ که لالو خزی و سریو بربن پا یو غار که غار دا تنور پشانتیو تنور خورا کوتی غار دی وی خیپلن دی او خلی تنگ دا او دا بربن دی پا که لکان و جینا که نو چه چپا وی او رو نو دیر برا رو خیجی نو زین بس را غردیگی نگانا چپا غلی شی بیا لال شی می دا سوک دی وی مخ که دا وی چه مخ که سنگ لال ما دا دین مخ که او رسید ما نو بیا می سولی دل وی بیا یو سلی دی او اغت دا دنیا خشاک پروت تی او اغا پند تلی او پرشتی دبی چه شب اوچتی که و نیش اوچتو لی دی لگیا دی پرشتی دب ورکی او دی نیش اوچتو لی فرشته وحی چه شابه دو چه توا او دیو چه تولی نشی وی بیا می نور کسان اولی دل وی تخم بکره او فوراً با غطه دو دی با پریکاو بیا او خوشحالو بیا به تخم کره او چه سنگ بیاو کره ناغه با پسل بلویشو او دانه بیونی ولی خشته با شخ کلی ادی با تا خوشحالو زر به پریکا بیا به تخم کره ما داخوری خوشحال خلق تو خم کری و لویگی سنگ دا سوک دی وی راته وی چه مخ که دا وی چه مخ که لال ما نوی بیا یاو قومو اوخان سرول اوخان او پا اوخانو با او یو سلی و تو چه شاب دا سراوا او دیر زیاد پا بد حالو اگا اوخان با پی رو گرده دلت بیور کلی دی با رو گرده دوخان با پی دا پاس او گرده دل دیر پا بد حالو ما غا دوو کسانو تاوی چه طولش پا مو گردولم ما پوی که دا سوکو وی دا لومبه کس چیو چه دا سر به پکانی ولویشتا دا سوک دی دا ستاد اومت ستاد اومت اغا کس دی چه قرآن ویل دی خود تلاوت نکی او دی دی سر که قرآن پروت دی قرآن نو تلاوت نکی
نه دروازه وای چاته او نه د شپې تلاوت کوي دا کس دی. زمارونو قرآن لوی نعمت دی ښه لوی نعمت چې چاله خدای پاک ورکړي. او چې قرآن یادول سنت دی، یاد ساتلې فرض دی، فرض یاد ساتلې فرض دی. او قرآن چې زده که تلاوت به کوې خو نن د فیسبوک نه څوک ګزګارېږي. نن فیسبوک دنیا په غب کې اچولې ده. بس ملا صاحب هم فیسبوک او شاګرد هم فیسبوک، جمعات کې هم فیسبوک او جمعات نه بار هم فیسبوک، ٹریفک پولیس والا سر په سړک کې موبایل، او ډاکټر صاحب سره په دفتر کې موبایل. اب سر تب ولاړ چې زما فایل د سخت کاغه په موبایل کې لګي. ملا صاحب تب ولاړ زما مسله حل کاغه سره په موبایل. دکاندار تب ولاړ مال را شیرا کاغه په موبایل لاغشت. اخ صاحب نور خلق ویسه کې زما بشیر جان سرم دری دی کسلور دی. بس دی خدای د ګنا نه ساتلې دی کنه. بعضی وخت کې د خدای فضلی په انسان کنی که داستر گیوی کنه ده سر باز غط غط مو بیلونه او دیبم طولوز بی پیگه کت گت راخ که و ناس با و ده غشی وزر نیست ده خود دری سلور وزر وزر مشتا ده سر خیر ده غریب خی که مقصد لساتی اکثر خلق ده پروگرامونه غوالی قیمونه تی غوالی نو غیر پارده ساتی اون خواست ده نگرم و مساله جو رکلی کل کل به مجلس خونده و بحر که بزمارونو نن سبا موبیل تبایی ده گوری خان دا موبایل غلط می استعمالوي ښه استعمال دا علما بیانونه پی واره تقریرونه پی واره دین پی خور کې چې څوک د دین خلاف لګیا دی په موبایل باندې د هغې مقابله پی وکړي د غوږ ګونه د سترګې ګونه او د ژبې ګونه دا نن ټول په موبایل روانه ده. زه خیر په دې به چې د بله جمعه بیان درته وکړم. دویم هغه چې تا ولیده چې د وینو په دریاب کې او دا سود خور دی سود خور سود کوي دا غیر قبر عذاب دا دا قبر عذابونه تا تم او خود لیشون دا ستا امتی دی سود خور. نن سبا خلق سمر سودو نکه پیسه بینکی کی دی وی منافع پی کوم لکه سود دی بلا پیسه ور که ها دا لس لکه روپه والا او مالا و پمیاش که مستقل 15,000 روپه را که 10,000 روپه برا که سود دی ظالم قرض ور کی کلو قرض جره نفعا فهو ربا او پاغي فائده حاصله سود دي قرض سي دور كه پاغي بدن ته فائده نه راکاغي ټول سودي کار ملک ولې ترقي نه کوي. زمون ملک هم ټول ته سود روان دي. بینکونو کې ټول سود بار ملکونو نه چې اخلي پیسې په قرض په سود نو چې څه ګټي نو به سود خور به هغې له ورکوي نو ډېر لوی خطرناک جرم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د سود یو روپه د شپږو دیرشو دیناکارونه زیات شی دی، خطرناک شی دی. درهم الربا اشد من ستة وثلاثین زنیة د شپږو دیرشو دیناکارونه ګنا زیاته ده. او بل ځای کې راځي چې سود او یا قسمه ګنا ده او یا قسمه په ټولو کې وړه ګنا دا ده چې سړی خپلې مور سره بدکاری وکړي. سود چې خوري داسې پرس کړه لکه چې ما خپلې مور سره او یا کرته بدکاري وکړله. دومره خطرناک شی دی. او خلک په سود کې لګیا دي نه. څوک د موټر سیکلو په کاروبار کې سود کوي، څوک د موټرو په کاروبار کې سود کوي، څوک د ځمکې په کاروبار کې سود کوي، څوک په نغدو پیسو کې سود کوي. ظالمه سزا رې دغه د بچو له ډېره، اے ظالمه وصول له ډېره، اے ظالمه ښځې له ډېره، اے ظالمه بینک لے ڈے رہتا خود سبا روانے دغا سود دغا شی کے بپروتے پا دغا وینو پا دریاب کی بپروتے. اے ظالمه ولی عقل نہ لرے، ولی سوچ نہ لرے، ولی فکر نہ لرے، ولی سود کے پیسہ ڈے رہے نو دغا دغا کی بچا لے ڈے رہے در نہ پاتے دا دغا وینو دریاب برس کے خوٹ کے دلی بھی ابل چی دے اولی دا چیغا وقت کے بیش لے دا دا دروغ جن دے دروغ وی نو آغا دا دنیا گوٹ گوٹ ترسائی وایا کنا نن دا موبیل والا ټول په موبایل دروغ وایي او خورای ټول دروغ دی په موبایل کې. چې څوک یې نه خوښه هغه پسې دروغ جوړ کړي او بس خواره شي. چې څوک یې نه خوښه هغه پسې دروغ جوړ کړي او د دنیا ګوټ ګوټ ته یو ټک ورکړي او لکونه خلک یې وګوري په خوا خو به زه یو حجره کې سړی کښېنه صبره به وکړو بیا به لاړ بلې حجرې ته بلې له بلال بلې له بلال خلک لکه پلان کې په حجرو ګرځي او دروغ خورې. نن خو د کور په ګوټ کې کښېنه او دروغ جوړ کا یو بٹن وا یو بٹن زرګونه خلک یو ګوري اغیم سوچ نه کی یاد او ساته موبایل والا په موبایل دروغ بالکل مخوره به خدای ته وګوره سبب قبر لزه دم د قبر عذاب دی.
او بیا بل سکی چی سوکی بلی چی خورایی ہے سو تا بیا لکا چی دا بل تا خورایی شیر چی شیر کئی دا پا کسر کی شریک تی دروغ آگا جور کل تی والی شیر کے چی دروغ دا لکلم پا موبیل دا آگا ڈیڈیٹ کا ختم کا شیر کا واما گناہ کی وصر شرک سر کی شریک کے بل چی دکم اولی دا چی نکان دا تانبیو و پا مخی راک کل غیبت والا دا دا هغه کس دی چې دنیا کې غیبت کوي هغه د قبر عذاب دادی چې تنبی نوکان به وي او په مخ به راکاږي او مخ نه به وینې بیږي بل چې د کوم ولیده چې تخم به کره او لویده به خوشحاله وته دا مجاهدین دي د الله په لار کې د کافر په مقابله کې سر ورکوي او مال ورکوي دقه مثال دی سو عمل زیاتیږي د هغه کس چې هغه لګیا دی تخم غلط کری او اوچتیگی او پریکیگی دا قصر دا عمل زیادتیگی دیچه مرگ ترسیگی نو دبا دوم را غلط سوابونو گتلی چی داغی بسو شمیر نشی کولی قبر که بوت داغی اجرونو سوابونو می دویگی غبل چی او خوالا دیو کتی او خان بی سرو لطی بی ورکولی پی کردی دل داغ خلقی زکاة بی نورکو بودنی آگی نورکی سوک زکاة مولا و توی زکات ورکا نی ورکا علاکا مالا مراکا و مولا سیب و توی خور لورکا چی غریب دا خورایی لورکا چی غریب دی رور لورکا چی غریب دی ترور لورکا چی عجز دا دا مور خور لورکا چی عجز دا گاوندی لورکا چی عجز دا ایده خدای ظالم ولی دا بچو دا پار آخر خراب دی زکات چی نورکی و مال ساتی چا دا پار زکات خوب مالدار را دی پا غریب خون رازی و مالدار زکات تکره تو خو مالداری مال ده سرشتا و نور که نو بچه اولا دیره قسم پا خدای که دیده بچه پکار شد نیک بچه بری پکاریگی بدا مال دی نپکاریگی ما یو سریتا پخ پلوی می پلار دی بی حج تلی دی میرا بانیو که حج ولو که وست رسی کم بخت مالدار تنخالی غط تنخالی غط اپسر دی می پلار لدی حجو کوی کو بیکن یه لکه دا غط منگل چی دیده جوڑا کرده ا موټر خو تا ته پاتې شو پلار دنه لاړو غاټ لین کوزرې تا ته پاتې شو ودا به خرڅ کړو حج به کړو زما څه کار کې ولا کو حج پاګه پاره دې کما ما پرز اوس وسره سکی مې تا زره خنه دې کړې بس وی کړې دې نو حج به کاو کنه مولوی سه تا غته ولې نصیحت ته کو چې حج وکا مې خدای دې نه پتاو کې چې مال په غور را کنه دې خدای پاګه بخي زما پیسې نو خو تا ته دانه مې چې ما ولو لګې چې دا ولا حج وکم تا ته مولا حج وکم ما غتم ویلی ستا پلار تم ویلی چې حج وکا بار بار ویم چې حج وکا غمه نه ده منلې و چې ستې نه ده منلې وی خدای په دوزه خو سوځي خبره خطا اوس وسره سکه دی بچی لګټه هغه پلار دی بچی لګټه لیوا هغه پلار ته به ما نصیحت کو خدای ته وګوره حج وکا لاړ بشو مولوی صاحب دوا کا وکنه یله کا مالدار حج وکا مولوی صاحب ته دوا کا لاړ بشو کنه ا خبر پات شو دقه سلال لین کو زرم پات شو بنگلیز ویله جوړ کړو دی ولو کا غرس بچی ته پات شو بچی وی خدای په دوزه خوشو دی دی بچول زکات نو ور کې مال دیره نو خدای ته مثال راخې نو چې دی مثالونه د پاسم ته عمل نه کې سبا وکي ور کې زکاتونه م پرې ده پزان بچو د پاره د نو سو د پاره خپل اخر م خرابه خدای ته وګوره سزا بدل خدای په قبر کې درکې یا عذاب بدل خدای درکې اے چې پسارو کې زکات رسول الله مبارک فرمای دا په قیامت پر د پاسه ګرځي نقد مال کې زکات نه ورکړي رسول الله مبارک فرمای د بخاری حدیث ته د نور کتابونو په غاړه کې به خدای د مال نه مار جوړ کی مار ابه په غاړه کې پروتي په دې وخت کو بټکو نه ورکې دلته او سبب وي وتاغه مار انا مالک انا کنزک زستاغه مال او زستا خزانه دلتا پا دی وقتو بٹکونا ورکی او قرآن شریف وی والذین یکنزون الذهب والفضت ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتقوا بها جباه و جنوبهم و ظهورهم هذا ما کنستم لینفسکم بذوقوا ما کنتم تکنزون دا دی مال نبا خدای دا جهنم پا دا تختی بطی دا اسپنی جوری دا اسپنی تختی او دا جهنم پا اور بے گرمی او دا اړه خونو لو شاله به داغونه ورکی او سبا وی وی دا ستاغ مالو جمع کړی دی او سزا سکا نان لولی خیر خرابو سپتا لگی دا مرگ او دا جون چکل بر دنیا نزو نه سبا گوری مرگونه مسان شوی بیگا دا شپی تک تاکی او سار وقتی لار میشی پلان که ملده پتا نلگی چی او دشه چی سار بروخ پاسه او که بنا پاسه زکات مپریده پزن بعد بچو لزامنو لمدیره وی خدای تا گوره حلاله ولا دیره که
مردار ولا مړې راوې بیا د دقه سپستاد هغه اسخات ماته پسې ورکی مړه داغه خواسه د خلکو د شرم نه کوي اسخات صابون کې جامم پې نه پاکي اجانه مازونه دا پلار پسې خیرات کوم هغه درې ما وغه جمعه مو مو سلويختي مال ويختي در پسې کوي پلار پسې اته پسې پلار پسې ثواب د پاره نه کوي کوته مکوا مړه دې پدې جمعه مړه یاره خلک به وې چې مونږه خوړلې و د داړو مونږه و نه خوړل ټول دریا خیراتونه تا ثواب خوړې دا ټول دریا خیراتونه دي چې سړی دا وي د پردې مې خوړلې ځکه کوم نو خو تا خو بدل دي شو کنه خلک وای پلار پسې اړو خیراتونه ته خو ریا شو کنه جمعات کې نه ورکه چې پلار ته ثواب ورسیږي مدرسه کې نه ورکه چې پلار ته ثواب ورسیږي غریب سره پټ مدد نه کوي اول ته پینځه دیګا ولس دیګا پخې خدای له پاره پخې مونږ په دې سره پیګو دا خدای له پاره نه دی دا قصې په خپل جون خیرات وکا پخپل جن خیرات کا پخپل جن خپل زکات ور کا خپل مال خرچ کا دنیا کے خدای در کی اخر کے او خدای تو گور بچو دا پر حرام ما جمع کا زمون نصیحت دے تے کو باقی ستا سو خپل خو خلاص ابل سڑے کی تا ولی دو چہ غ پتہ نور کی بربند لکان او جنہ کے آہا دا زنا کار ور زنا یواز دا اندام نہ دا مارونو زنا دستر گیم دا زنا دا غوگم دا زنا دا خلیم دا پا موبایل کې دا کم فلمونه خلق ګوري جنکو ته په خلق ګوري دا د سترګو زینا شو کله زینا شو عبد الله ابن عمر نافع وای شاګر دی دی وی عبد الله ابن عمر سره په لار روانو وی وادو ډن نډوګه کېدل وګونو کې ګوتې وبندلې چې سمان دې لالو نو بیا دا وګونو نه ګوتې وسته نو بیا ډن ډنګ راته نو بیا ګوتې وبندلې نو چې سمان دې لالو بیا ډن ډنګ راته نو بیا ګوتې چې وسته نو بیا زرو وبندلې لوری لالو او گوتے ہوئے ستنو ڈنگ ننگ نراتو ام نافع وی موتو چی عبداللہ ابن عمر دار اسے چلو کو وی قسم پا خدا چی حضور پاک میں پا دقا شکل نوی دی دا کار با میں نوی پر دقا سے ڈنگار رسول اللہ مبارک وغا کی گوتے مندلے اگی پورے گوتے مندلے چی ڈنگار بے نوری دو نو اگی با دا ڈنگار دا پارا گوا کی گوتے مندلے چی واو نرم مونگ دا ڈنگار دا پارا گوا کی اگا شی ورکو چی واو رو چی بل سو کی واو نرے و زی واو رم دا پیغمبر امتی مال از عاشق رسول ایمان اوی گوتی ورکا چه نوری تبیا مشین ورکا چه واوری آن در پیغمبر امتی وی سفارش بگوالی قیمت برد پا کم طرف مونگ رواج دا وقت زینا دا خلی زینا دا وقت زینا دا سترگو زینا دا لاس و پوچ زینا پسی روان چی دا طول زینا کار سڑی و بربن بپراتی تنور که سواجی بچه غیب ہوئی اللہ دی مساعدتی کشر کل نوجوانانو بچو تا ویم نوجوانان بچی چی سم ردی زما آواز دل تک موجود را سر ناستی و که اوری زما بچی دی بپی خپا کیگم چی میرا بانی وکی پا موبیل بسندری نوری خان او پا غوگونو بدا بلکل با نوری گونا او پا سترگو با گونا تا نگوری که خیر انشال ناہو لزید خیر استعمال که موبیل بچی چی خودم زوانه کی برکت پیدا کی او چې دا ګناهونه تاسو په موبایل باندې ګورئ ما په خبرو مخه پکېږي زه اصلاحي خبره کوم نو جون به دې تباه شي په بیمارۍ به واوړي په داسې عذاب به واوړي چې بیا به چاله چل نه ورځي ورته ګوره په چین کې شی نه دی راغلی کورونا وایرس ټوله دنیا یورپ په عذاب کې پروت دی یا به څوک مري یا نه خو په عذاب کې پراته دي د چین هغه صدر چې مسلمانانو سره به ظلمونه کول پابلو ستړي دي جومات ته مسلمانانو جومات ته وغوښتي دعا وکړي چې دا شیخ خدای ختم یا با سلم ریا با دو سو مریا تا سوارو سو بمڑ دی چی مونگ وایو چی خدای دی مسلمان تا خیر کی لیکن زمارونو پا ٹینشن کے ٹول یورپا چول دی دا عذاب دیر دی چی پا ٹینشن کے کلے گی خدای پاک نور ہو جی وڑا زور کاؤ خوارے کلا سب اکی دا خدای دا عذاب سر ننن امریکی سر یورپ سر چاہ سر ننن پورے دا ڈینگی وارس علاجو سا پورے نارو نوات دا خو علاج نلی چی دا زبنگا خلقی کئی خپل وائرس خدا دی خپل انٹی وائرل خوص دوی رانا لی خدای دی یو ماشی علاج مون سره بیا نشتا او نه کو دی شو وی غبل سړی چې هغه کم دغه به وته چتاو پاند او نه به شو چتولې دا هغه کسته چې کم به امانت کې خیانت کاو دغه به سزای پاند به تړی او فرښتہ به دز ورکې یو دی به چتولې نشي امانت کې خیانت یوازې دا نه دی چې دا تا تر مال مکه خودو په دغه شوي کې ناشته و نه راکې نه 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 امانت ذمہ دار ته وای ته په وزن کې چالشې کم ورکې دام خیانت دی وزن کې نوم د تنالم یو ځای کې مې غوښه واغېشته بل چا راته وی ما ته ویې دنه دی ولې واغېشته مې ولې وی کاڼی کم دی دا لکه مې اوس مې واغېشته اوس واپس ماله ورکول ګونه چې مې هلته وتلله واقعي
په دوو کلو کې راته یو نیم پاو کمه راکړې بس ما یو څو څه جګړې وکړې. او ای سړی هم داسې و چې ږیره د نامه نه اوږده وه او ښه مزیدار د زیتونو تیل ورکړو سم چمه کې یې واو زیتونو تیل او رانجه په سترګو کې همې رانجه خو ټول تا قاچ کړي نه موږ وایو چې رانجه ګران دي او زیتونو تیل نه میلاویږي دا خو تا ټول ما پې سم ګمان وکړو چې دا خو شیخ الاسلام دی دا خو به ډېره ښه غوښی شیخ الاسلام دی او داسې ما ته وایي شیخ صاحب په خیر علي مټې م راته ونغښتې او چې شی مې رستو ته لکم مې څونه توان نن برې څونه بچو لغ تبی کړي تا ته پته نه ده چې دا کاڼې سپک دی بیا راته چا وایي ما ته وایي دا کاڼې چې کوم دکان کې غرڅېږي درې قسمه کاڼې دي یو ډېر کم دي یو داسې درمیانه دي او یو داسې برابر یا خدایا ویل څنګه دي للذین اویل للمطففین الذین اذا اقتالوا عن الناس یستوفون و اذا کالوهم و وزنوهم یخسرون وی خدای دی اغا خلق حلاک کی اللہ وی خیره دا خبر پا مانا دی انشاء دا اغا خلق دی خدای وی حلاک کی اللہ وی چی دا بلن پورا لی و بلن کام ورکی پول اسپیکٹر روانو نو اغا چکنگی کاو اچھا چکنگی کاو نو چی اغا سلی تلیو کاتا نو پا یو طرف بشی درون را تو پا بل بس پکراتا او ماغه شی وو چې او چې ابلی کې به چو درون بو چې بل کې به چو سپک بو هغه پولیس انسپکټر حیران کې خدای تاسې مسئله اوم دغه یو تله ده چې ګورم یو خواشه کم خی بل خوا زیات خی هغه چې باغشتل کول پاغه یو چې ابلی به کول او چې به کمول کول په بل به کول دا چې خپل سپیشلایزیشن دی کړه دې کې پیج دې کړه وزالیم بچی خپل انسپکټر حیران و یاره وې زه څه خبره مخه دغه تله ده نو یو سړی اجی صاحب او اجی صاحب ما بچر جان آجی ندیم خدای سال بچر جان لیو زلی و سلی سک ورک بچر جان تی ما جی مال دیکلم اصلی و توی تا خوز پستر گو تمانی زسنگ آجی ما دی و توی دا سک تی دا جان نو دی بازی و سر آجیان بدنام شی خب پکی گو بنا طول نگواری بازی بازی او باو سر مولیانم بدنام شی کم مولا چی روانی که خلق طول بیا یاد آئی دا سیده که نده مولیان با محتیات کے ٹول وسر بدنامے گی اجیان با محتیات کے ٹول وسر بدنامے گی تبلیغ والا با محتیات کے بیا ٹول تبلیغان وسر بدنامے گی پیران با محتیات کے بیا ٹول وسر بدنامے گی گرو والا با محتیات کے بیا ٹول شیخان بدنامے گی آقا جی سے براغ ہے پور انسپیکٹر تا وی دا سچ چل دے سیب وی پدیشی منطق نہ پوئے گم وی دا برتا زو خیم وی سنگا وی دا ڈنڈا دے دیخوا یو گتا اگدر آبل طرف دے گتا والا دا یو خوا ډېر خی بل خوا کم خی او حاجی صاحب تا ته څه پته ولګې وایي ما هم ډېر عمر دا لوبه کړې دا حج مې پکې نه دی کړ ما هم ډېر عمر دا لوبه کړې نو دا هغه خلک دي خیانت دام دی چې په وزن کې کمې ورکې خیانت دام دی چې تا نه شیخ غواړي ایک نمبر او دو نمبر ورکې خیانت دام دی زمیندارو ته وایم چې بره ټماټر خښته دي په کریټ کې ولاندې خراب پراته دي الوگان برا غټ دی ولاندې واړه پرته دي ګوړه چینی دی راوړل په پور کې دی ورواچول چې خشته شي او رنگ کارت دی وسره خډبل ورواچاو دا ټول خیانت دی ټول ګنا ده چینی چې په ګوړه کې نن سبا وی ما تا خلک وی چې اچو خدای وی ما چوا خلک مانی زه ټیک د کپا پور کې سوډا لگا چا دا څه د پاره خیری د پاره ورواچو سوړه خلک چې خیری پیرا شي پروا نشته لیکن رنگ کار څه د پاره چې رنگ د پاره چې تور د چې سپینه شي هلته بیا درې میاشتې په دننه پکې چینجي وشي دا زونه نه خیانت کړې تګي نه ده دوکه نه ده هغه په حج کوي حج مې وکړه جی صاحب جی صاحب او خلطا کمیس د ګیټو برابر او چې لا امام نی مصلی تم ور مخ کی شي اجي سه پسیمونس کوم اجي سه پرون پینځه من رنگ کاټه چولې دي اجي سه په مصلا ولاړ دي اجي سه خپل بانګ هم څوک نشي ویلې مولا کوي کا جی کوي ته تبلیغي کوي ټول ګناه کوي ټول یادو دا خیانت شو هلته مې بل اغېستل زما خو د ټولو سره دغې کنه واسطې په لاره زمنه سودا ما لکان نه دي اکثر زرا والو پیخور کرا روانو ما التا نیمبوانو والاو چی نیمبوانو والاو خشتا خشتا نیمبوانو چی سلیتا میو قتل اغم بڑے والے وے او سترو کد اغم خبلا رانجو او گیرے لے چمکم ور کرے
او جارو سروات خشتن امبانو مې پسو وی پدې مې را کاله کایو کې لورا کم دې دار دي چې لاندې ورلم کله سو بیرې پکې راوې شاندې اکاکا دا تاد بر ویداو پچا خرسو مې دې په پلان خرس پچا خرسې دې سره زما سره تعلق چا خرسې ما غو فکرېټ ستاده مخې و دا بر غټ مولې دل مې دا براکه او راته دې اومې کې دا بدر کو اوس هغه ته نه نوې پدې دانه ورکو مې کاکا قسم په خدای دا خدای نامه پوری ګیره د کټو ته ورسې کنه او دا خو به تا بیگا پوران جا چولی که کلوم پکی وروا چه که او دا خو تا بڑی سلور گوتی والی دی که دی کندو تای برا سه که نا او دولش با تحجدم که او دا حرام خوری که قسم پا خدای جنت حرام دی ترسو چه دی حرام خوری صدا نی در کرد سکوی پا کم طرف روا دی چه دا مولا شکل جول کلی دی شکل دا مولا و دو که چه دا تبلیغی شکل جول کلی دی دو که چه دا پیر سیب شکل جول کلی دی دو که چا گیرا پر ایخ دا پٹکی پسر کردی دی دو که دا پار دا دوی مجرم دی دا چی دنیا دا پار دل استعمالی دا دن قط پالی فلام و رزیل و حرامی بل نیشتا تا دین دا دنیا دا پار استعمالی تا گیرا دی دا پار استعمالی تا پٹکی سپکی تا حلم سپکی تا تبلیغ سپکی تا سنت دا پیغمبر سپکی دا قط رزیل دی چالا دی تیر اکڑی خیانت دیتا ویلی کی خیانتگر نو خیانت یوازې هغې ته نه وایي کم سړی باندې چې کمه ذمه داري پورې ده او هغه ذمه داري نه پورې کوي ټول خیانتګر دا خو تا سنت بد نه په سبا به خلک وایي دا ټول مولیان داسې دي سبا به خلک وایي دا ټول تبلیغ والا داسې دي سبا به خلکو کې ټول جیان داسې دي سبا به خلکو کې ټول ګیرو والا داسې دي سبا به خلک وایي ټول پټکو والا داسې دي ظالمه د پیغمبر سنت دی بدنام کړل زما وروڼو موږ د پیغمبر مبارک امتیان یو دا مو ایمان دی ټولو وایي الحمدلله او موږ دا دعوه لرو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خدای د قیامت پر ورځ کې دا هغه په طریقه به زیاله بکیږي دا هغه طریقې به خورې په دنیا کې دعوت په چلے تبلیغ بکې دعوت په چلے دین بس دکې بل تبخه سنت او دیره کې در نه بجون تیرې یعنی تش د پیغمبر مبارک د سیرت په قصو هم کار نه کیږي سیرت مقصد داده که در حضور پاک عظمت لویویستا زهن ترا کدشی او در رسول الله مبارک نبوت پا سچ استا پزده که پریوزی او در پیغمبر مبارک صداقت استا زده تا داخل شی او استا زده که دارا شی چه خدای داده اغا پیغمبر ترمی قیمت پرود مرگره که اب داغا پا طریقه که گی بی طریقه نکه خیانت بنکه و گناه بنکه و تاک بساتو باقی دا دنیا دا سر دا وقت دا سیلاب وقت ده دې وړو وړو ساسکونه به ان شاء الله الله معافي کوي که سیلاب خور دی دې وړو وړو ساسکونه به توبه به وباسو جاړو به خدای تعالی به معافي کوي خو د دې غټو غټو سوټو نه او د خټو نه ځان ساتو وي زما په دې خبره مه خفه کېږي زه اصلاح دپاره وایم مړه مې درد کوي په دې بچو مېړه خو کېږي په دې مسلمان مې ځان ټایم وایم ما کې بره دنیا کمې وي خو ماته خپلې نه ښکاري ا پردی راته ښکاري ځان ته مېم خدای دې مام زما بچي ټول دې مونږ خدای پاک دیندار او صالحان او نیکان کې نو مونږ له خدای دغه عظیم پیغمبر را کړی دومره لوی شخصیت او مونږ دپاره څونه دعاګانې غوښتلې دي امت دپاره نو مونږ به هم لږ څه ناڅه ځان په صراط مستقیم برابر کړو باقي مو مدد انشاءالله د رسول الله مبارک د مخ او د برکت نه باقي الله مدد کوي دعا وکړه چې الله پاک مو رحم خدایا موږ د رسول الله مبارک سوچا موتیان جوړ کې الله دا غي د جنډې لاندې جنت ته داخل کې دا غي د مبارک لاس د حوض کوثر وبم نصیب کې خدایا د سترګو د ګنا نه مو ساتي د جبې د ګنا نه مو ساتي د غوږ د ګنا نه مو ساتي د لاس د ګنا نه حفاظت نصیب کې خدایا روح صحت هم نصیب کې اندامونه روح کې خدایا یو زنانه وا هغه غریب کویدن شوی دا او ناګهانی پستر گو باندې سچ الله غری غری بلند شوی ده لنده ده او داسې وسره ټول وارثان پریشان دي غریب سره دعا وکړه چې الله ولا روح صحت الله شفا ورکړي څومره بیماران دي الله ټول له شفا ورکړي الله دې مجلس کې کم بیماران دي شفا ورکړي الله کورونو هسپتالونو کې کم بیماران دي شفا ورکړي خدای چې څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي خدای دا چارې کم دي کوتا دي فراخ روزي ولا ورکړي اله العالمین مون ډیر ګناګار یو مون ډیر جزا یو مون ستا د ذات نه بغیر الله بل هیڅ سره نشته خدای مون قدم په قدم ګنا کوو
موږ د سترګې کو د غوږ کو د پلاس کو پروردګاره خود خدای دا ایمان دی چې د بخنې کور تا سره دی الله موږ معاف کا خدای زموږ دا بچی معاف کا زموږ دا کشر کل معاف کا دا لکان نوجوانان خدای معاف کا خدای تی دیندار کا صالح ہے کا پروردګاره الہ العالمین چې دا چا په منځ کې دشمنی طرف ګرې دی پر هغه بدلې کا الله د زنانو په سرونو د حیا د پردې صادر واچو الله زموږ دا بیان چې څوک اوري څوک یې ګوري بار ډیر مسافر دا ګوري الله د ټولو مسافرو خیر نصیب کا برکت نصیب کا جو سوکے اور سوکے گوری تھی دنیا و داخل خوشحالی نصیب کا اور دا پریشانوں نے اللہ پا حفاظت و پامان کے ساتا بھائی دوستان نے ٹیلیفونوں نے کڑی دعا گانے گفتی لی اللہ دا غی دعا گانے قبول کا خدا بعد دوستان قید دی پا بار ملکونو کے قید دی دو کہ چا اللہ را خلاص کی خدا دا مسلمانانو قیدیان و سیران را خلاص کا اور خدا جا سمرا پریشان حال دی اللہ پریشانی پا خوشحالو بدلے کا اللہ جا سمرا مسافر زمان دی جماعت تا جمع لر لر زین رضی اللہ پا یو قدم اجر ورکا خدا تی دا دنیا و داخل خوشحالی نصیب کا تی دا دل مقاصد و حاجتون پورا کا اور زمان دا محلی خلق او د جرو والا چې کوم خدمت کوي د دې تدوی او دوی سره مینا کوي د دې محبت کوي لارې جارو کوي خدای دې لم اجر او برکت او خوشاله نصیب وګرځول کا الہ العالمین تم د دنیا او د اخر خیر نصیب کا او د دنیا او د اخر د پریشانو نه پام نو امان کې وساتا وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی و صحبه اجمعین سیدانو کلی پیرولی شابا چا خور و فات شوی و اللہ دی مغفرت نصیب کی او اللہ دی والسان رسول ورکی بعضی ملگری قرضداری دی اللہ دی قرضون اخلاص کی بعضی بیماران دی رب العالمین دی ولی شفا ورکی زمونگ دمغا مرگری دی دا جامع دا مادل تا خدمت کی نور حبیب غلق بیمار دی اپریشن اکڑی دی اللہ دی شفا ورکی دا یو بلا مسئلہ دا دلتا کی پا دی شب قدر کی او اف ام والا دی اباسین اف ام والا شب قدر کے ریڈیو دے باسین اف ایم والا او سٹیشن ہے دے ہر سار وہ بجے زما بیان اوری خلق ہوتا ہر سار وہ بجے نو دا گورا یو اف ایم والا دے لیکن دا دین خدمت کئی یو اف ایم والا دے باسین والا او دا دین خدمت کئی نو دا گورا دا سے اوری دل پکار دیو پکار دی مسلمانانو لا کہ دا سے قسم بیانون اوری اللہ دے چے سوک دا خدمت کئی دا منگ دا بیاناتو دا چلولو اللہ اٹولو لخیرون برکتون عافیتون ورکی او اللہ دے ردی نشر اشاعت مزید توفیق نصیب کر دو لیجیے.